سرتاج چې په سعودي عرب کې مسافري کوله چې د کور نه وتکال وشي چې ایمرجنسي د ځان کور ته راورسوه په دغه ټیم کې چې د کور د کال کټ کړی شي دا دغه نه پس چې سرتاج ډیر ځات چې پریشان شو چې دا سم مسله راغله بیا خپل مور ته کال وکړو چې خپل مور ته کال وکړو مور ورته داسې خبره وکړه چې سرتاج په هغه ټیم کې چې بېهوشه شو هغه بېهوشه پروت مور ورته چې څه وویل کنه چې په سرتاج باندې څه چل شو مور ورته ویل کنه چې ستا ښځه چې تښتېدلې ده او هغه چې ستا لور سره هم بوله ده نو سرتاج چې ډیر ځات خفه شو چې ولې زما لور سره هم بولې ده زما ښځه تښتېدلې ده نو هغه ډیر ځات پریشان شو هغه چې په سعودي عرب کې تقریبا 4 شپې او 3 ورځې چې په جړا باندې تېرې کړلې او ډیر زیاته وجړل کنه دا چې کور خلکو ته ویل چې ته پاکستان ته راشه او چې کله پاکستان ته سرتاج راورسېدو نو دغه ښځه او دغه چې لور نه وه ځکه چې کله د هغې لور پیدا شوه د سرتاج نو هغه چې ډېر زیات خوشحاله و چې الله پاک چې ماله لور راتلله هغه مټایان وویشل هغه چې غټ غټ صحابي راوستله ولاله یې کړله وایي ځکه چې الله پاک چاله لور ورکړي که نه نو وایي هغه چې الله پاک چې هغه انسان معاف کوي نو سرتاج چې ډېر زیات خوشحاله و او ښه زندګي یې تېروله او د هغه نه پس چې کله سعودي عرب نه راغی کله به د مور خواله لاړ او کله به جړل کله به د تره خواله راغی جړل او کله به د یو چا خواله جړل به ډېر زیاته جړل کنه تقریبا چې د دې خپل چوټي هم تېره کړله په دغه جړا کې ځکه چې هغه خپو ښځه تښتېدلې وه یو طرف ته پیغور او بل طرف ته چې هغه د خپلې لور سره ډېره زیاته بې پناه مینه کوله او لور باندې ډېر زیات خفه کېدو ځکه چې کله پیدا شو نو د هغه باندې ډېره غټه قرباني ورکړې وه چې ځکه چې زما لور پیدا شوې ده سرتاج ورته ډېر زیات خوشحاله و خو سرتاج چې هغه چې ښځه ته تښتېدل وه ښځې ورسره چې هغه خپله لور هم بول وه نو سرتاج په دې باندې غوسه و چې دا زما دا لوره پاتې کړی که دا پخپله تل نو خیر دی سرتاج چې چوټۍ ټایم پوره شو د سعودي عرب نه ورته چې ملګري رینګ وکړو چې سرتاج چې واپس مسافرۍ له راشه الله پاک بچیانو خیر کی او ستاره لپاره بهتر فیصله وکړي چې کله سرتاج ولګي کنه هغه د پاکستان نه واپس سعودي عرب ته لاړ شي په سعودي عرب کې چې بیا مسافرۍ کې خو ډېر زیات خپه دی ځکه چې کار له هم لاس نه ورځي ژوندګي ډېره زیاته خرابه شوې ده دغه نه پس چې د کومه جینۍ چې دا تښتېدلې ده د بل یار سره نو یار ورسره داسې کار کړی دی که نه نو چې تاسو سوچ هم نشئ کولی ستاسو ذهن به وخوځېږي چې یار ورسره داسې کار کړی دی ځکه چې 6 میاشتې تېرې شولې که نه د هغه نه پس چې دی نو یار ولګېد که نه د جینۍ او دا چې دی نو دی هوټل ته بوتلله چې راځه په دې هوټل کې به خوراک وکړو او د دې نه پس چې دی نو خپل کومه نیو سفر چې دی نو دا به موږ کانټینیو وکړو چې کله چې دی نو هغه هوټل ته لېږل دی چې تاسو په دې هوټل کې کښېنئ او زه چې دی نو دا دی راځم ګاډۍ ته وخوتو او یار چې دی نو هغه ته مکمل طور باندې وتښتېد او هېڅ پته لته یې ونه لګېده د هغه نه پس چې دغه ښځه او دغه جینۍ چې دی نو په هوټل کې پاتې شوله په هوټل کې 3-4 ورځې تېرې کړلې د هغه نه پس چې دی نو هوټل والا ورته ویل که نه چې تاسو د دې هوټل نه وځئ ځکه چې موږ ستاسو خرچه نوره نشو برداشت کولی او تاسو چې دی نو د دې هوټل نه وځئ ځکه چې دې ښځې سره هم پیسې نه وې او پیسې ورسره ختمې شوې وې دا بالکل چې دی نو ویاجي وه دې سره پیسې نه وې د هوټل نه چې کله ووتلو نو دغه جینۍ چې دا ډېره زیاته وږې شوې وه او دا ډېره زیاته وږې وه خو د ښځې سره پیسې نه وې نو دوی به چې د چا نه به چې څه خوراک پاتې شو نو هغه خوراک به راوړ او دې جینۍ له به ورکولو چې دا جینۍ راته بېهوشه نه شي دا جینۍ راته ختمه نه شي د هغه نه پس چې دی نو دا ښځه چې دی نو په فوټپات باندې سملاستله او ډېره زیاته خفه وه ځکه چې کور ته هم نه شوه تللی د مور پلار کره هم نه شوه تللی ځکه چې دا راتښتېدل وه نو مور پلار خو کور ته نه پرېښودله د خاوند کور ته هم نه شوه تللی ځکه چې دا د خپل یار دپاره چې دی نو خپل خاوند پرېښودو او خپله ښایسته زندګي پرېښوده چې خپله ښایسته زندګي پرېښوده نو دا هم خفه و چې زه به اوس چېرته ځمه ځکه چې زما سره خو زه ویاځې خو لا پرېږده خو زما سره چې دا جینۍ را سره ده نو دې سره به زه څه کوم اخرنی اپشن ورسره دا و که نه چې زه خپل خاوند ته رینګ وکړم او د خپل خاوند نه معافي وغواړم ځکه چې خپل د خاوند نمبر ورسره و په موبایل کې او هغه تصویر راغلی او هغه ته یې کتل او په چغرو باندې ژړل که نه دې ښځې چې ما د خپل خاوند سره بېوفایي وکړله ما د یار دپاره چې خپل خاوند پرېښودو او خپله زندګي مې تباه و برباد کړله هغه نه پس چې دی نو ښځې چې دی نو په خپل زړه باندې چې دی نو تیږه کېښوده او خپل خاوند ته یې رینګ وکړو چې کله خپل خاوند ته رینګ وکړو نو خاوند ورته چې دی نو داسې برباد یې وویلې که نه چې ته ولې دا کور نه تللې او تا چې ولې داسې وکړله دا جینۍ چې دی نو تا دغلته بولله او د لوږې نه یې مړه کړه نو دغه ښځه ورته وایي که نه چې ستا دا لور ډېره زیاته وږې شوې ده څه پیسې ورله راولې ده که نه چې ډېره زه څه خوراک واخلم نو خاوند چې دی نو هغه ورته وایي که نه ویل دغلته نږدې څه هوټل شته دی او ویل چې دلته هوټل شته دی ویل تاسو دغه هوټل ته لاړ شئ او دغه مالک له چې دی نو تاسو موبایل ورکړئ چې کله مالک له موبایل ورکړو نو خاوند ولګېد او د خپلې ښځې له چې دی نو تقریبا 1 لک روپۍ راولېږلې د خپلې ښځې او د خپل لور له چې دی نو 1 لک روپۍ راولېږلې بیا ورته خاوند وایي که نه سرتاج ورته وایي که نه چې دی نو تاسو اوس واپس کور ته لاړ شئ تاسو ته څوک هېڅ هم نشي ویلی دغه ښځه ورته وایي که نه چې زه واپس کور ته ځکه نه ځم که نه چې ما مور پلار هم په کور کې نه پرېږدي او ستا ورونه او ستا پلار چې دی نو ما ته به هم نقصان نه ورسي او زه چېرته چې دی نو واپس نه ځم د سرتاج ورته وایي که نه زه سعودي عرب نه چې دی نو واپس پاکستان ته درځم خو تاسو چې دی نو په دې هوټل کې کښېنئ او په دې هوټل کې چې دی نو څو ورځې تېرې کړئ چې زه کله پاکستان ته درلم بیا به خپل کور ته ځو او بیا به چې دی نو زه به دغه هوټل ته درځم او د هوټل
هوټل څخه تاسو سره ملاويږم دا خزه ته چې ټیک دا په دې هوټل کې بس ملاو شو نو سرتاج ولګید کنه د سعودي عرب نه چې واپس پاکستان ته راغی او د دې د خزه چې په کوم هوټل کې دا نو سرتاج هغه هوټل ته لاړو چې سرتاج کله هغه هوټل ته لاړ کنه او چې کله هوټل ته ورسېدو سپېړه چوتا کړو د خپل خزینه د سې سپېړه پورته کړه کنه چې تاسو سوچ هم نشئ کولای مرګرو د خپل خزه واله د چې د خپل خزه او د خپل لور له غاړه ورکړه په جړه باندې وجل خاون هم وجل او خزه هم وجل د خاون د خپل خزه ته ویل کنه ولته زما د پاره جوړه نو ته ولې په نور پسې منډي وای ته ولې په نور پسې خپل ژوندۍ تباہ او برباد کې او موږ هم پریشانه کې او خپل لور له غاړه ورکړه ډېر زیاته وجل کنه چې زما د لور سره داسې شوې دي او خاون چې د خپل خزه خزي سره هم ډیر زیات وجل بیا سرتاج ولګي د خپل خزه چې د استقرار روانه کړله او خپل کور ته بوتله او د ټول نه ماپیان وختلې د خزي چې بیا چرته هم داسې نه کوم ما معاف نو سرتاج ولګي کنه دغه مور پلا دغه ورونه چې د خزه بیا چې د معاف کړله او بیا چې د یو نوې لایف شروع کو او نوې ژوندۍ شروع کړله ملګرو په دې ویډیو کې څنګه د پاره ډېر خپل عبرت ته کنه خزه چې د کله واده شي پکاره چې د خپل خاوند سره خوشاله اوسي که غریب یو کمالدار پکاره چې سره خوشاله ژوندۍ تیر کړي چرته هم دا سوچ نه کوي چې په نوې کس په لاړ شي د یار د پاره چې خپل خاوند په خپل ژوندۍ تباہ او برباد کړي ملګرو نو چرته هم داسې نه دي پکار زنانه ول خیال پکار دی خپل ژوندۍ تباہ او برباد کوي مونن سبا خو د غلین نشته خپل هاوس دی پوره کې خپل کار وسره وکي او خزه دایسته کې پډیرانو ورځي او دایته سړایږي نو تاسو کوشش کوئ کنه چې خپل ژوندۍ تیروي نو د خاوند سره خپل ژوندۍ صحیح تیروي خزه د پکار نن سبا چې د خزه نه کوي هغه دا سوچ کوي کنه چې زه به دې سره خوشاله نه دې کس سره نو خامخا چې دې ته واده شمه او بل طرف ته چې نو هغه چې خپل یار سره لاړ شي خپل خاوند پرې خپل ژوندۍ پرې خپل مور پلار پرې لاکثر ولګي کس ولګي او دغه خزه چې بیا په ډیران باندې پرې او د خزه ژوندۍ تباہ او برباد شي مرګ په دې ویډیو باندې څه وایي خبرې کمنټ ضرور وکړئ ټول پښتنو ته زموږ دا ویډیو ضرور ورسوئ